سلامونه ستړي مشه درنو مینوالو شپه مو په خیر. نن مو تاسو پوښتلی وای چې ستاسو لاندا باید په سبانه لوبه کې کوم لوبغاړي دي چې ښه بزلېږي، په توپ اچونه کې به څوک ښه ځلېږي او په توپ وهنه کې. په دې اړه باندې ستاسو خورا ډېر زیات کمنټونه شوي دي، له 400 بره کمنټونه شوي دي. زه هڅه کوم چې یو اندازه کمنټونه راواخلم او هغه ملګري چې کمنټونه نه ویل کېږي هیله ده چې دوی خفه نه شي، د دوی کمنټونه به بیا په بله خپرونه کې بیا مو چې ترې وپوښتل بیا بیې راواخلو. زه کوشش کوم چې تر یو اندازه پورې د مینهوالو کمنټونه ووایم او څنګه چې دوی لیکلي وي په هماغه بڼه تاسو ته ووایم. روحید ننګرهاری لیکي چې مجیب به ډېرې وکټې اخلي او حشمت به ډېر رنځونه کوي. دی په دې اند دی چې مجیب سپینر دی او ډېره ښه توپ اچونه به وکړي، او حشمت چې لوبډل مشر دی په تېر میچ کې هم ښه ولوبېده، دی به ښه توپ وهنه کوي. په واد صابر ځای به لیکي چې غوره بالنګ به پزل کوي او ډېرې منډې جوړوونکی به ګورباز وي. مومن خان بیا وایي چې ابراهیم به ښه بیټنګ کوي او پزل حق به ښه بالنګ کوي. فرید الله حضرت علی کی که څه هم ابراهیم زدران خلګی دی، خو د سریلانکا خلاف تیر سیریز کې هم د سیریز جوړې کړې او دې سیریز کې مو هم ډېرې تمې شته، خو زما په نظر په سبانۍ لوبه کې به غوره توپ وهونکی رحمت شاه وي او غوره توپ اچونکی به د تل په تیر فضل حق پارو کې وي. زمری عزیزی بیا لیکي چې سبا ګربز ډېرې منډې کوي خو سټریک ریټ به ټیټ وي او عظمت او نور احمد شاید خطو پچونه وکړي. غلام محمد رضوان وای چې د سرون لوړې منډې به د ابراهیم او درې وکټې به د فضل حق فاروقي په برخه وي. هارون وفا وای چې ټولو ته ښه چانس، خو زما په نظر به انشاءالله چې یو ځل بیا ابراهیم زدران ښې منډې جوړې کړي، ځکه چې هغه په سریلانکا باندې ښه لوبیږي. بالرانو کې به انشاءالله چې مجیب ښه کمبک کوي. په عموم کې د ټولو لوبغاړو د ښه ځلېدا په هیله. سید معزول علی کی چې سلام، فکر کوم چې د سبانې لوبي ګټل به سخت وي. زیات امکان شته چې ابراهیم هم مخکې تر 50 پورې اوټ شي، ځکه چې د سبانې لوبه کې به سریلانکا غټ هدف د ابراهیم اوټ کول وي. اعجاز احمد ذهین بیا وایي چې سبانې لوبه کې به غوره منډه جوړوونکی رحمان الله ګربز وي او غوره توپ اچونکی به فضل حق فاروقي وي. ارشاد احمد نیزی بیا وایي چې غوره توپ وهونکی به ابراهیم زدران او غوره توپ اچونکی به فضل حق وي. عبدالحنان ایمل جلالدی لیکي چې غوره منډه جوړوونکی به بیا هم ابراهیم او غوره توپ اچونکی به عظمت الله وي. محمد الله محبت وایي چې رحمت شاه به ډېرې منډې کوي او مجیب به ډېرې وکټې اخلي. حبیب محلیس بیا وایي چې سبا به انشاءالله د مجیب او رحمت شاه ورځ وي. نورالله ناصری بیا لیکي چې سبانۍ لوبه کې چې زه څومره باور لرم، هغه ابراهیم او رحمت شاه ده چې دواړه کلاسیک لوبغاړي دي، ډېر ښه غټ اننګز به کوي، ډېر په احتیاط به لوبیږي او غوره توپ اچونکی به فاروقي وي. ظفر زاهد بیا لیکي چې زما په نظر رحمت شاه زرمتی ته تمه ده چې په سبانۍ لوبه کې تر نورو ډېرې منډې وکړي او په بالنګ کې به نور احمد یا هم مجیب الرحمن خزلیږي. راجولی عثمانزی علی کې چې غوره منډه جوړوونکی به رحمان الله ګربز وي، غوره بالر مجیب الرحمن. بشیر خاموش به حشمت او فاروقي یادوي. نوربستان حکمل به ابراهیم زدران او نور احمد یادوي. خیر الله بهرامی ابراهیم او مجیب زدران یادوي. غمجن افغان نجیب الله او عظمت الله یادوي. اشفاق صاپی هماغه کلاس ابراهیم یادوي. اسماعیل ارمان غوره توپ وهونکی رحمان الله ګربز او غوره بالر به فاروقي وي. همت افغان غوره منډې کوونکی رحمت شاه او غوره وکټ اخیستونکی عظمت الله به وي. راحت جان رحمی ابراهیم زدران به له خیره سلیزه جوړوي او فضل حق به انشاءالله درې وکټې اخلي. منظور وفا، نجیب زدران او ابراهیم زدران بالنګ کې، راشد او فاروقي. نو منظور ورکه راشد به په سبانۍ لوبه کې هم نه وي، بلې لوبه کې به انشاءالله رستنیږي. یوسف محمد علی کې چې غوره منډه جوړوونکی به حاجي صاحب رحمت شاه وي او غوره توپ اچونکی به فاروقي وي. امان الله افغان لیکي چې په سبانۍ لوبه کې ښه توپ اچونه به نور احمد کوي او ښه توپ وهنه به ګورباز کوي. بشیر احمد بارکزی بیا وایي چې نور احمد به غوره بالنګ کوي او ابراهیم به غوره بیټنګ کوي. پرویز مومن بیا لیکي چې زما د نظره د سبانۍ لوبې غوره توپ وهونکی به رحمت شاه وي او ابراهیم او غوره توپ اچونکی مجیب او یا هم فاروقي وي. سجاد مومند وایي چې رحمان الله ګربز او نور احمد لکړوال. ایمل خوستی بیا وایي چې غوره بالر نور احمد او غوره منډه جوړوونکی نجیب وي.
خالق داد عزیزی وای چې عظمت الله وکټ خستون کې او حشمت منډي جوړون کې سید جلال سادات به وای چې زما په نظر نجیب الله زدران به ډیری منډي جوړوي او نور رحمت به خطو پچونه کوي امیر احمدی به وای چې غوره منډي جوړون کې به ابراهیم وي او غوره تو پچون کې به نور رحمت عبدالباسط صاحب وای چې ګربز او نور رحمت به په سبانه لوبه کې خزلېږي علی خان امرخیل لیکي چې ابراهیم زدران به ډیری منډي کوي او فضل حق پاروکی به ډیری وکټ اخلي نو درنو مینوالو د دې ترڅنګ ډیر نور داسې ملګري شته دي چې کمنټونه کړي دي ډیر زیات دي نو که د ټولو کمنټونه راخلو شاید خپرونه ډیره اوږده شي نو ستاسو ټولو له همکارۍ نه مننه چې په دغه پوسټ باندې مو کمنټونه وکړه هڅه مې وکړه چې د ډیرو ملګرو نومونه واخلم دوی چې کوم لوبغاړي یاد کړي چې په سبانۍ لوبه کې به خزلېږي په بله خپرونه کې به بیا هم ستاسو کمنټونه راخلو تاسو نه به اورو تاسو چې څه شی لیکلي وي هغه به له لیدونکو سره شریکو نو سبا به یو خوندوره لوبه کیږي امید دی چې ټول هغې اولس کسیزه لوبغاړي چې میدان ته ښکته کیږي هر یو خپله اندازه د سبانۍ لوبې لپاره خپله خواري وکړي که په بیټنګ کې وي که په بالینګ کې وي په سبانۍ لوبې به زموږ نورې تبصرې هم وي اوس موږ ته اجازه راکوي ښه وخت.